السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر سونا ملگری چی زما سلامونه واخلای او دا محال زد حضرت بیٹنی سیب سرا او دا غوی نور بیٹنیان قوم چې کم پختانه دی او کم مشران دی کم ملگری دی دا غوی سرای ما او شیرونه بم اورو خود شیرونه نمخ کې چې کم دا نو دوا بکو حقانی سیب تا الله دې لاس وت کې الله دې رخور سره وبخي الله دې ایمان سلامت کی او اللہ دے زمون دا غسی علیمان نور دا دی دنیا نا دا سی نبوت لے کئی چی زمون دا دین رنا خوری او دین را تخی نو اللہ دے دا خور سر و بخی امین دا محال ناسیو دا ار مرگرے برا سر پا خپل خپل زان ماری پی کئی خپل نم بوائی او دا غین بعد بخبری کو اقرار بونیری سے تا خو بس زمون سر مطلب ترلے سرلے تا خو پیجنو کاکا نامن سدا جی آجی دلا ورشا خواہ ماشاء اللہ بائیس تھا دکم جی پشاور اور تو محمد کریم بھائی السلام علیکم د ٹانگ اور ہاں ماشاء اللہ اور ترا سر اخبل پورا تارو پکا بل نم دے وسر ہوا خا ماشاء اللہ دادا پختو جب شاعر ہم دے چدار رہتا پتہ بھی ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ واہ واہ ارضی خان بیٹن ماشاء اللہ او دغه خو زمون حضرت بیٹن صاحب دے چھے کم دا پختو جب خوات شعر بورتو ویزا کا چھے مطلب یو نم لری انو اللہ دی اکلی چھے داخل کے قدرمو کی سرزمونگا او مونگی ہم قدرو کو سبزلی والیکم سلام ستاسو کا کانم محمد صادق وزیرستان مکین ما شا اللہ کل علاقی اللہ دی پکیا من راولی نور البشر صوابینا صوابینا زمیر خان زمیر یما تاسو میں باید کم خلق پیجنے جو اغمہ میں پیجنے کسو میں نہ پیجنے زمیر خان زمیر یم خو اولنی شیرونا بدا حضرت بیٹنی سیب ناورو او بیا بگا پی ولو حضرت بیٹنی سیب غزل اللہ سر شریک کا شیرونا دی امیرا ارشاد پیزمے دا یار غم کمزور کڑے کل کل مور تو ہوا ہے ہم چسو کے غزل اللہ سر شریک کا نا کلام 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 بھی غزل وایا غزل دا دا چی بلی کی دا دنیا پہر یو خار کے لیوے دا چی بلی کی دا دنیا پہر یو خار کے لیوے دا دا پختون لوینو ڈکش وی بدار کے لیوے اور دا چی دا امن داوے دار دی دا آغا خلق دی دا چی دا امن داوے دار دی دا آغا خلق دی اور دا چار دا لاس چندے شوی دی بازار کے لیوے وعلیکم السلام زمانہ مات صبر انتظار کی ڈیوے غریب
سړایم دسرو سپینو وس مې نه رسېدو غریب سړایم دسرو سپینو وس مې نه رسېدو د زړګي غوخې مې راوړې بیا مارکیټ کې واه غریب سړایم دسرو سپینو وس مې نه رسېدو د زړګي غوخې مې راوړې دی حق مارکیټ وی او د وېسال شپوا خو دیدن مې په نصیب کې نه و د وېسال شپوا خو دیدن مې په نصیب کې نه و زما قسمت ګوره بیا نه وی پټول خار کې دی وی واه هغه د مصر شہزادګۍ بتالې دلې وی خو هغه د مصر شہزادګۍ بتالې دلې وی خو تا پختنی دلې نه دی په سنگار کې دی واه هغه د مصر شہزادګۍ بتالې دلې وی خو تا پختنی دلې نه دی په سنگار کې دی وی او یارا زمیر ته دی ډالې وی ارشاد یارا چې ستا مخ له کشم از پتنګ غونډې یارا چې ستا مخ له کشم از پتنګ غونډې یم بیا څه حاجت ته چې د ځان سره ورو لار کې دی وی واه یارا چې ستا مخ له کشم از پتنګ غونډې یم بیا څه حاجت ته چې د ځان سره ورو لار کې دی وی او څوک به پیدا شي د ګلونو کرونده به وکړي څوک به پیدا شي د ګلونو کرونده به وکړي ما د خوب کې بلا اولی دی بهار کې دی واه او دا د وطن او کلی د وطن کلی غلف او پیجنم نظر په ساتم د وطن کلی غلف او پیجنم نظر په ساتم خپل یاران او رانه سن تکړی بار کې دی وی د وطن کلی غلف او پیجنم نظر په ساتم خپل یاران او رانه سن تکړی بار کې دی وی او ویش د رقیب په لاس کې و زما یې نوم وانه خلص ویش د رقیب په لاس کې و زما یې نوم وانه خلص غنی ولار خو له سهاره هم قطار کې دی وی واه او اخیرنی شعر دا چې امیر دلته د ژوندو قدر په چا کې نشته امیر دلته د ژوندو قدر په چا کې نشته او بیا به دې وروستو بلوي په خر مزار کې دی واه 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 سره کول یو مننه خپل کلام نظر بای سره شریک کړه مننه او د کریم بای ډیر مننه کو چې موږ سره مننه کړې دا ملاقات وشوې او د ټول ملګرایو جا مستخانه کال در روان دی خو بلایو کې اما بل کلام پکې څوک شوقیان ہے جاوید ارمانی صاحب خوب وای ورے گا ورے گا یو میں جاوید ارمانی صاحب خوب وای جاوید ارمانی صاحب نو کلام اورو جاوید ارمانی صاحب کم کلام برا سره شریکه کلام یو سو شعرونه برا سره شریک کوم خو د دینه مخ کی ضروري مننه کو زم خان صاحب تر کله کو په کلام مینه باندې مننه دا یو سو شعرونه د غزل نه مخ کی سره شریک کوم ارشاد چې پردوتا وا پمینه کی د خپل پشانتی پردو تا با پمینه کی د خپل پشانتی ګورو د بل سره ازغو ته د بل پشانتی ګورو واه مالنا او تما پزنا کی زای کا زمیر ته دلالې وچ ارشاد ما پزنا کی زای کا زبر تا پزنا یو بل ته بجانا نه د یو بل پشانتی ګورو واه واه دا غزل یو سو شیرو نه دی زو غزل له خو ارشاد چتا هر خبر له هله پیدا کوله لسه چتا تا هر خبر له هله پیدا کولا نو سره زما خام خا گله پیدا وا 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 ته تا هر خبر له هله پیدا کولا نو سره زما خام خا گله پیدا کولا چچا به هم په یو صورت کې نه پیدا کولا چچا به هم په یو صورت کې نه پیدا کولا نو ما بجول لها غا اینه پیدا کولا وا وا زما د بے وسه مخه د بل رکاوټ نه و زما د بے وسه مخه د بل رکاوټ نه و وخت پر اته بس مسله پیدا کړه زما د بے وسه مخه ته بل رکاوټ نه و خو وخت پر اته بس مسله پیدا کړه زما د خوشاله مخه ته بل رکاوټ نه و خو جوان پر اته بس مسله پیدا جوان پر چې سمره به مستاد رسای لا روانه چې سمره به مستاد رسای لا روانه تقدیر پر اته دومره بس مسله پیدا کړه واه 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 چې سمره به مستاد رسای لا روانه تقدیر پر اته دومره فاصله پیدا کړه زموږ سره شعر دی چې بچیا دا زمو وچه روټی زګه پوګوا بچیا دا زمو وچه روټی زګه پوګوا چې ما به په محنت او په خوله پیدا کړه واه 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 بچیا دا زمو وچه روټی زګه پوګوا چې ما به په محنت او په خوله پیدا کړه دا نن چې د حالاتو په خړګۍ باندې لاو شو نن چې د حالاتو په خړګۍ باندې لاو شو د کس په اباسین تاسو سره پیدا کول واه مرنه واه واه زمو سره چې محور به انصاف مینه او ژوند لار یو
چې مهور به انصاف مینا او ول لار یو وا سفر لا به دا سه قافله پیدا کوله وا او مکتب کې و دوی سه چې مختنه مخکره ته یو شعر وایم چې ستانه به خپشم ته خبرې او کنه په هغه شپه به ما ځان له نشه پیدا کوله بیوسه ارمانی وم خو چې سبه مې ارمان بیوسه ارمانی وم خو چې سبه مې ارمان و نو خدای به ورله بس څه وسیله پیدا کړه ارشاد وایا وایا چې کله د ماکه په سواد کې وشوه ته خبر وې چې خور له مشلېدلې لوپټه پیدا کوله د وختونو د دې ظلم هیڅ حساب را سره نشته بس ماتمې کارمانه ستا جواب را سره نشته او توپک خپ آسان زمونږ لاسو ته را رسي توپک خپ آسان زمونږ لاسو ته را رسي زمونږ سره کنيشته نو کتاب را سره نشته مرے بے لجبر دا خنجر راوتا وا ملنا تا بارود پا لوگو کے بڑھندہ کنا واپس شوا بارود پا لوگو کے بڑھندہ کنا واپس شوا ورشو تا کبزانا کا کونتر راوتا دا بارود پا لوگو کے بڑھندہ کنا واپس شوا ورشو تا کبزانا کا کونتر راوتا ارمانی دا وقت زردارو با پا دو پیسی ملا پڑا ارمانی وقت زردار وب پدوا پیسې نظام کړه چې چرته به یې خار تمن غل را وته واه مننه اروانی سي مننه اروانی حضرت سے وو هغه کلام را ته وای چې هر ظلم په ما کوا خلی کوي زړه غزل لے کنه نو هر ظلم اورېګه سر نه دغه سي تکه هر ظلم په ما کوا خلی کوي هر ظلم پما کوا خولی کئی ما پوری خندا کوا خولی کئی کئی نگلتا خولی کئی ازرنمی بازار در تجور کرا را ازرنمی بازار در تجور کرا را هر کسم سودا کوا خولی کئی وقتا دبارود و دمرمو باران وقتا دبارود و دمرمو باران کل رو پخنفا کوا خولی کئی خولی کئی او وینم دی او غر در بانده نکو می وینم دې خو غږ در باندې نه کوم زه کور نه غلا کوا خولي کوي خولي کوي یا ته د پښتنو وړو زړو سره ناروا کوا خولي کوي خولي کوي یا ترس عبادت په چني و نه کړي ناس کوا ادا کوا خولي کوي زبا درتا یو غزل وای ما زکه چې ضرورت ایمانی خبره کوم کدی ایمان پرانا کې را باندې وای چه په حقانی سی ډیر زیات خپایم الله نن په ټولو ورځ کې خلکو ته مې غزل ویلې دي کوم مجبوری ده چاته انکار نشي کولای ځکه خو مې ته پیلې وې چې هغه ته دوا وکړو باقی به بیا غزل دی وایو به څه په مات زړه به لګیا یو چې غټ غټ ماران به وي او قبر به وي حضرت بیٹنی صاحب چې غټ غټ ماران به وي او قبر به وي او قبر بوی زما جانان بوی او قبر او قبر بوی او سوک چی حقونه ده خور نور کبی سوک ده خور نور کبی ده ور باران بوی او قبر بوی
سوک چه حقونا دخور نور نور کوي دور باران بوي او قبر بوي او زما پختنه به خدای پاک وو کی لړمانان بوي او قبر زما پختنه با خدای پاک وو کی لړمانان بوي او قبر بوي او شعر دې پکې چې الیمانو پس سپکه وای دا شاعران بوي پالیمانو پسی سپکی وائی دا شاعران بوی او قبر بوی او سشیرون پکی نورم دیری گیران خو باید چرایا چی چی زی پسیسا گناہ پر خودے ہیں ماں پسیسا گناہ پر خودے ہیں ماں زے پس گنا پر خود ما زما یاران بوی او قبر بوی او قبر بوی او کد منبر نه حق و نه وینو سیب مولیان بوی او قبر بوی کد منبر نه حق و نه وینو سیب مولیان بوی او قبر بوی غریبانان بوی بیغم بوی سرجی خانان بوی او قبر بوی او قبر بوی غریبانان بوی بیغم بوی سرجی خانان بوی او قبر بوی او کیلی شمون گدوار ایوز ای خخ کستا زمیر خان بوی او قبر بوی او چه خلق و آرام دولت تر هم دو سبحان ویلے رے آرام دولت تر هم دو سبحان ویلے رے یاران پریخی دی پیسو تا ایخ پل زان ویلے رے او دا خور دا حق خبر راغ لگا نو سنگ غلے شو دا خویل ما پا ترجمہ باندے پران گئے چھے دا خور دا حق خبر راغ لگا نو سنگ غلے شو دا خویل ما پا ترجمہ باندے پران گئے لینے او پا ما دا کوپر پیتوے ملگا وی غلی کینے ما دا دیر درست جہان جانان تخپل جانان گئے لینے او پا ما دا مین اقسان مکا و خبر آورا تارا تا زمکا ویلے و ما در تا اسمان ویلے او دلتا ایرور پا زمکا مڑکو بیا امریل لالے خدای بخن دی سڑی تا می شیطان ویلے لے او ویلے چک شای داواز خو ساشنا گن پی ری جوڑ غزل پترنون کی زمکان ویلے امانیسی گونا سولی را مننا بیلیسی ستاب سو دا تولو سو نمچاران چیز امسر ناس تی امزونی ناس تی ملگری ناس تی تولی رو جان مننا آزد تا سو مننا یا مرگب شب خبری مکلے پا مرگیتی امری زبو خورو واللہ دی زمون ام بیا درات لو نصیبو کی واللہ دی زندگی را دی چرا زو مننا رو جلو گا پیشکو مننا میرا والی